غم وې دا خو دومره غم نه و ژوند سره یې کړی تړون سم نه و د خپل وطن ګل وطن قدرمنو لیدونکو سلامونه احترامات ومنئ قدرمنو د دې هیله چې روغ و جوړ دی ننګرهار ولایت او بټي کوټ ولسوالي او خدای داد خیرخوا سره د ملګري رحمان ګل بیتاب په شمول راغلي وو او شاعرانه مجلس به ورسره کړو د شعر او قلم ژبه د خیرخوا ډېره ښکلې روانه او خوندوره ده زیاتره ملګري اوري د خیرخوا د شعر په هکله باندې ډېرې خبرې مو وشي کمې دي خو دا چې وخت لنډ و تنګ دی نو خیرخوا ته ستړي مشي هرکلی وې و شعرونه به ترې موږ هم اورو تاسو هم ستړی مشي ډېره مننه ډېره مننه خپل وطن ټولو مینهوالو ته خپل سلامونه تاسو تل بخیر غزلې دې واورو بیخي یو نوې غزل تڼۍ مې پیدا نه کړل ګریوان ته چې تڼۍ مې پیدا نه کړل ګریوان ته بیا مې ډکې سترګې ونیوې اسمان ته چې تڼۍ مې پیدا نه کړل ګریوان ته بیا مې ډکې سترګې ونیوې اسمان ته په ګلاب به سترګې وینځم بیا به راشم ګلاب به سترګې وینځم بیا به راشم بې اودسه خلک نه ګوري قرآن په ګلاب به سترګې وینځم بیا به راشم بې اودسه خلک نه ګوري قرآن د زړه اور په خپلو اوښکو باندې وژنو د زړه اور په خپلو اوښکو باندې وژنو څه مصرې سکروټې ونیوې باران ته د زړه اور په خپلو اوښکو باندې وژنو څه مصرې سکروټې ونیوې باران ته نه مې نوم شته نه نښان شته نه راتلونکی نه مې نوم شته نه نښان شته نه راتلونکی عینکې لیدی نه شم خپل ځان نه مې نوم شته نه نښان شته نه راتلونکی عینکې لیدی نه شم خپل ځان ته غریبۍ په نارینتوب کړم ملامته غریبۍ په نارینتوب کړم ملامته شکر نه یم وجدان غریبۍ په نارینتوب کړم ملامته شکر نه یم وجدان خپل خیرخوا به مې د دوه روپو سړی خپل خیرخوا به مې د دوه روپو سړی ما به ډېرې زارۍ وکړلې ځانان خپل خیرخوا به مې د دوه روپو سړی ما به ډېرې زارۍ وکړلې ډېر خوندور ډېر زبردست یو بل غزل درنه اورو خیرخوا صاحب هسې په تا پسې خورم زړه په خپله هسې په تا پسې خورم زړه په خپله خرابوم ځان له ماغزه په خپله هسې په تا پسې خورم زړه په خپله خرابوم ځان له ماغزه په خپله تاله مې هېڅ تشبیه پیدا نه کړله تاله مې هېڅ تشبیه پیدا نه کړله ته دومره خوږ یې لکه ته په خپله لکه خواږه مینان دغسې وي لکه خواږه مینان دغسې وي چې اوښکې ځي نو ځي رانجه په خپله لکه خواږه مینان دغسې وي چې اوښکې ځي نو ځي رانجه په خپله او زړه مې سینه کې داسې ګډ وډ پروت دی زړه مې سینه کې داسې ګډ وډ پروت دی لکه وده چې شي واړه په خپله زړه مې سینه کې داسې ګډ وډ پروت دی لکه وده چې شي واړه په خپله او غمه هېڅ چا راسره وانغښتې غمه هېڅ چا راسره وانغښتې ځان ته ورغاړې وتم زه په خپله غمه هېڅ چا راسره وانغښتې ځان ته ورغاړې وتم زه په خپله او دومره ښایسته دې راخواره کړل په مخ خپلو ویښتو لرې کاته په خپله خیرخوا الهام له خوږو سترګو وښتې خیرخوا الهام
له خوږو سترګو اخلي غزل کې چېرته یې خواږه پخلی ډېر خوندور دی یو نوی غزل دې لیکلی و چې دغه لږ وخت ساعت کې وویل غزل به دي را سره زیات به مې انشاءالله د زړه په رنځ اخته د ښه کېدو نه یې منو د زړه په رنځ اخته د زړه په رنځ اخته د ښه کېدو نه یې منو لاس راکه په خپل زور د جګېدو نه یې منو د زړه په رنځ اخته د ښه کېدو نه یې منو لاس راکه په خپل زور د جګېدو نه یې منو ته لاړې داسې لاړې چې وژونکی غم دې پرېښود ته لاړې داسې لاړې چې وژونکی غم دې پرېښود او خراب یې کړم په خدای چې د لیدو نه یم ته لاړې داسې لاړې چې وژونکی غم دې پرېښود خراب یې کړم په خدای چې د لیدو نه یم نور او ستا غېږه کې شوم مات لکه دانه دانه لونګ او دومره مات چې بس د ماتېدو نه یم ستا غېږه کې شوم مات لکه دانه دانه لونګ او دومره مات چې بس د ماتېدو نه یم او ګل هغه ګل چې وي په خپل قامت راکوب ګل یم هغه ګل چې وي په خپل قامت راکوب په دې پاتې اوبو د غوړېدو نه یم او ګل یم هغه ګل چې وي په خپل قامت راکوب په دې پاتې اوبو د غوړېدو نه یم نور او خیرخوا ځان پسې کړي پلونه بېرته ورانومه خیرخوا ځان پسې کړي پلونه بېرته ورانومه دنیا سره د سترګو لګېدو نه یم ډېر خوندور ډېر زبردست اوس ورځنو مونږ به څه غزل دا اسمان چې په منځ وځي شي دا نیم چادر چې څنګه چلو هغه بچه بیت زبان الله شمال بیت یو بل غزل دی چې په جنګ کې خسر زوري یو د نورو غوندې نه یو په جنګ کې خسر زوري یو د نورو غوندې نه یو په علم کې کمزوري یو د نورو غوندې نه یو بس لاره مو نیولې همیشه د یو نظري بس لاره مو نیولې همیشه د یو نظري روان په هغه لوري یو د نورو غوندې نه یو او تیاره مو ځلوله بدرګه د رڼا غواړو تیاره مو ځلوله بدرګه د رڼا غواړو ولاړ د سبا ستوري یو د نورو غوندې نه یو او زمونږ بدي دا ده چې د ځان غوندې یو بس زمونږ بدي دا ده چې د ځان غوندې یو بس زمونږ بدي دا ده چې د ځان غوندې یو بس په دې سبب مختوري یو د نورو غوندې نه یو د خولې د لګولو ورانولو چل مزده خو د خولې د لګولو ورانولو چل مزده خو د خولې د لګولو ورانولو چل مزده خو دمه د ځان په سوري یو د نورو غوندې نه یو خیرخوا زه غزل مې لکه دوه خواږه یاران خیرخوا زه او غزل مې لکه دوه خواږه یاران او په یو بل مین توري یو د نورو غوندې ډېر خوندور ډېر خوندور خیرخوا سره زموږ مجلس روان دی نو خیرخوا صاحب نور څه یې در سره هم درنه اورو زما دغه بیا خو چې دغه ډک زړه مې راوړی له شعرونو در سره ما سره خو نور څه دي بلکل نه مې شته خیرخوا ځولۍ کې نورې څه خبرې ډک زړه مې راوړی له شعرونو در سره نو غزل دی چې په ډک زړه باندې ګزران دغسې وینو په ډک زړه باندې ګزران دغسې وینو بس زمونږ خفګان دغسې وینو خور مکتب ته نه خو غره ته یې ضرور وړي خور مکتب ته نه خو غره ته یې ضرور وړي د پښتون په کور کې ځوان دغسې وینو دا خو یو ځل بیا خور مکتب ته نه خو غره ته یې ضرور وړي د پښتون په کور کې ځوان دغسې وینو که بدرنګ هم د هر چا نه ښایسته د هر چا نه ښایسته عجیبه دی چې ځان دغسې وینو
په بدرنګ هم وي د هر چا نه ښایسته وي عجیبه دا وي چې ځان دغسې وینو چې په تش لاس خدای غني زړګی راکړی چې په تش لاس خدای غني زړګی راکړی خلک ټول خو به حیران دغسې وینو کله سم شي کله وران شي کله ورک شي کله سم شي کله وران شي کله ورک شي کله سم شي کله وران شي کله ورک شي خو بس څه وکړو جانان دغسې وینو ډېر خیرخوا ماله په هر څه کې خدای ښکارېږي ځینو زړونو کې ایمان دغسې وینو ډېر خوندور ډېر بس خیرخوا صاحب شعرونه خو ټول هم خوندور دي او بس څه چې یاد دي هغه راته ووایه دوه درې غزلې بیا به د خیره سره خپله ولې سترګو وروره زموږ خو تمه دا وي چې څومره چې ډېر کړي نو ډېر واورو هیله خوند راکوي او زه هیلهمند یم چې اورېدونکي به دواړه هم د دې شي نه ډېر زیات خوند اخلي او د دې شعرونو نه ځکه شعرونه ټول خواږه دي لکه خپله ډېره مننه غزل دی چې یاره ستا د نشتون اندېښنه دوه ځلې ګورم یاره ستا د نشتون اندېښنه دوه ځلې ګورم اوس هم هره ورځ هغه چینه دوه ځلې ګورم هسې نه له درده مې دا زړه درپسې ونه شوي هسې نه له درده مې دا زړه درپسې ونه شوي هره دقیقه وروسته سینه دوه ځلې ګورم بس چې داسې لږه هم زما ژوندون ته ورته وي بس چې داسې لږه هم زما ژوندون ته ورته وي فلم کې هغه یوه صحنه دوه ځلې ګورم ومه راپرېوتی د الفاظو له کچه منزل ومه راپرېوتی د الفاظو د کچه منزل اوس د خیال د کور د بام زینه دوه ځلې ګورم کله چې خیرخوا د عادي ستړي خپې ورزور کړمه کله چې خیرخوا د عادي ستړي خپې ورزور کړمه خوب کې په هغه شپه مدینه دوه ځلې ګورم ډېر خوندور ډېر خوندور کتاب صاحب غزلې ډېرې خوږې دي او خیر دی که نوي نه زاړه یې ووایي زړه سړي له خوري داسې یو څه پکې پیدا شي زړه سړي له خوري داسې یو څه پکې پیدا شي ماتې چې رښتې شي نو خواږه پکې پیدا شي څنګه زړه سړي له خوري داسې یو څه پکې پیدا شي ماتې چې رښتې شي نو خواږه پکې پیدا شي ناس د زړه په وچه دښته یم د ابراهیم غوندې ناس د زړه په وچه دښته یم د ابراهیم غوندې راشه اسماعیله چې اوبه پکې پیدا شي ناس د زړه په وچه دښته یم د ابراهیم غوندې راشه اسماعیله چې اوبه پکې پیدا شي ځینې به د زور په زور د ځان په قدر پوه شي ځینې به د زور په زور د ځان په قدر پوه شي سر چې د کوکنار غوڅ شي شوده پکې پیدا شي ځینې به د زور په زور د ځان په قدر پوه شي سر چې د کوکنار غوڅ شي شوده پکې پیدا شي ستا د کوڅې خاورې ستا په سترګو چاڼومه زه ستا د کوڅې خاورې ستا په سترګو چاڼومه زه خدای خو مهربان دی که رانجه پکې پیدا شي ستا د کوڅې خاورې ستا په سترګو چاڼومه زه خدای خو مهربان دی که رانجه پکې پیدا شي او زړه کې د خیرخوا ډېرې خبرې دي چې وایي زړه کې د خیرخوا ډېرې خبرې دي چې وایي یاره فکر نه کوم که دا زړه پکې پیدا شي ډېر زړه خو مو نه کېږي خیرخوا نو بس اخري غزل در نه اورو بیا به خدای پامان کوي او دنګ را باندې بد لګي کوي او دنګ را باندې بد لګي یو نیم ملنګ را باندې بد لګي ماښام شو بیا خالي لاس راغلم ورته ماښام شو بیا خالي لاس راغلم ورته د خپل کور رنګ را باندې بد لګي ډېر څنګه ماښام شو بیا خالي لاس راغلم ورته د خپل کور رنګ را باندې بد لګي داسې مې زړه یوه ورځ مات کړه
د ګیلاس کړنګ را باندې بدلي وای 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 تش مړوندونه را یادېږي د چا تش مړوندونه را یادېږي د چا تش مړوندونه را یادېږي د چا د بنګړو شرنګ را باندې بدلي د سترګو جنګ پسې بیا مړ یم خو نوم د جنګ را باندې بدلي آی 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 د سترګو جنګ پسې بیا مړ یم خو نوم د جنګ را باندې بدلېږي او چې کور کې نه یې نو رښتیا ووایم چې کور کې نه یې نو رښتیا ووایم خالي پالنګ را باندې بدلېږي ستا د وجود د خولو بوی مې حس کړ بوی د لونګ را باندې بدلېږي او هغه خیرخوا دی او که څه بلا د هغه بدرنګ را باندې ډېر خوندور ډېر خوندور ډېر زبردست خوشحاله اوسېږي خیرخوا صاحب چې زموږ لیدونکي دې خوشحاله کړي او تا نه هم ډېره مننه وروره چې د خوږ سړي سره راغلی او د ډېر لرې ځای نه راغلی هر کله راشئ وروره هر کله راشئ راتګ هم په لیمو زه به تاسې دواړو ته د مینې نه ډک یو بیت ډالۍ کړم چې زمونږ به خاطر ولې درنېږي په هغو زمونږ به خاطر ولې درنېږي په هغو چې خاوره یې هم بوج د قدم نه احساسوي خدای دې آباد لره ډېره مننه خوشحاله اوسې بې تاسو ته څه وې زه خو هم نن ښایسته علاقې ته د ښایسته سړي سره ښایسته سړي ته راغلی یم نو دغه په یاد چې راسره یو څو بیتونه دي چې له خړي ټوپک مې ځکه کرکه کېږي له خړي ټوپک مې ځکه کرکه کېږي پرې مړ شوي مې دي غرونه لکه غرونه لیونو ته دي دا درې واړه آباد وي لیونو ته دي دا درې واړه آباد وي لکه دشتې بیبانونه لکه غرونه او رحمان ګل بیتابه بیا چرې را نغله رحمان ګل بیتابه بیا چرې را نغله زما سترګو له خوبونه لکه غرونه او یو بیت به تاسو دواړو ته ډالۍ چې که چا په خپله ځان بدرنګه نه کړ که چا په خپله ځان بدرنګه نه کړ خدای پیدا کړی هر انسان ښایسته دی ډېره مننه د خپل وطن ګل وطن قدرمنو لیدونکو دا وه زموږ د محترم ګور خیرخوا سره نننی مجلس چې د بیتاب په همکارۍ باندې مو ترسره کړ تاسو د حوصلې نه ډېره